The Chamkanni Hockey Club Latarafa, the International Hockey Player of Raskhan Pa Ezaz Ki Yo Program Munakit Shu. Padhi Program Ki The Chamkanni Hockey Senior Players Sara Sara, The Hakai Sara Minalarun Ki Yo Payoli Tedad Mojudu. The International Hockey Player of Raskhan Hal Tapara Tagbandi Bim Istikbal Ukleshu. مکرمینو دا افراز خان پا کارکردگی باندی اخوی تا مبارک باده ورکو او دا حاکی پا شوبه کی دا کلی نم روخانکولو باندی دا اخوی ستای نوکلاب الحمدلله زه الله ډیر شکر گزارم چې داسې موقع ته ملو شو او د خپل ټیچرانو د خپل مور ډیر شکر گزارم چې ما سره محنت کړې نن چې ما کوم الله صلاح کړې ما محنت صلاح تو استادان دي زما سپیشل زما مور ده خپل کور ستار په مز الله ورجیر سے بسن سکتا دې په باره کې به سره دا وایي ما چې دا موږ خو په کې وړي خټه او ټایم دی واځي دا نه د دې نه مخکې موږ خټه نه تیر شوی دی اوس هم دی بیا هم دی بیا هم دی خو له بدقسمتۍ نه هغه زموږ کش یا ټایر ضایع شي او دا شکر الحمدلله په دې باندې موږ فخر کوو او دا ټایر چې موږ خو په کې راکړې دی په دې باندې دا له الله ډیر شکر گزارم ډیر زیات شکر گزارم چې خو په کې دا ټایر راکو دا ټایر موږ خپل زیته ورسورو او ان شاء الله دې به کارکردګي کوي مول د پاره ویم کا او کوي به ان شاء الله او دا چې نخ کا پټ نه ښکارا دي اوس ټول خلک هم قتل ټول دنیا هم قتل چې په پرفارمنسینګ او ان شاء الله دې مزید نوخه پرفارمنس وکړي ان شاء الله دا فراز ماشاء الله زمونږه د کلی فخر دی او د دې ټول کرېډټ چې کوم دی دا د استادان چې کوم کوچان پاتې شي دا غي او د مور پلار دعاګانې او د مور خاص کار پلار د مور تربیت چې کوم ورکړی دی د هغې دواګانې او د هغه خپل محنت ډېر رنګ روړی دی نو موږ د شوکانو کې ډېر ټیلنټ دی او فراز خان د هغې یو اګزامپل دی یو مثال دی چې دلته کې شته دی د دغه غوندې کې ماشاءالله نورم هلکان شته او امید لرم چې انشاءالله هغې به هم همدا محنت او کوشش کوي او هغه به هم داسې دې مقام ته راورسي لکه چې کوم دی فراز حاصل کړه والدینو ته دې په مبارک باد ورکړو تاسو ډېر زیات خوشحاله شو چې دا د ما خوش قسمتي ده چې دا افراد د چمکني ټو یو لږ دی چې دومره دومره نومې پیدا کړو او زه به درته په واسه تر نورو تم دا وایم چې تاسو مهرباني کړئ داسې دې مو کیسې والی او د ملک نوم روشانه کړي او خاص کر سمتون افراد چې کوم دی زمونږ کلی زمونږ علاقې زمونږ د صوبې دا یو چمک ته ستاره ده او موږ په دمه ډېر زیات فخر کوو او ډېر زیات چې کوم دی لکه موږ ډېر پوچه د سترګو باندې ولې چې د سوکنو د اکي چې کوم بیکګراوند تاسو لږ شاته لاړ شئ نو زما عمر 56 دی او 56 نه چې کوم دی زه اکي ګورم او ما کړم دا او هغه نه مخکې د زیات مشران دوی نه مخکې چې کوم دی عبدالله خان چې کوم دی پیسې دي چې رکشو بیا پلار پرېنو خو پخوا مشرانو څوک پرې خلل او اوس چې کوم دی زه ډېر زیات په دې باندې خوشاله یم فخر به کوم زه اوس په دې سازو چینل په دوه باندې ټول خپل لکري دی وړو دی ینګ دی ټول زلمو ته زه دا خواست کوم دی زیل تجا کوم چې دا سپورٹس گیم کی دا چې کوم دی روان وو تر اوسه پورې نه کیدا بیا زه مهرباني وکړم دا جاری ساتي چې تاسو دا فراز پر بر لا شي او تاسو باندې هم چې کوم دی خرج فخر دی او تاسو باندې موږ روانه کوي پدې موقع د چمکني هاکي کلب لته اړه افراز خان ته یو یادګاری سیمینار هم پېښ کړی شو نیمه سبحان چمکني ټي وي چمکني